په دغه کتنه کې چې نن غرمه په ارګ کې تر سره شو د افغانستان د علماو د سراسري شورا اعلامیه د دغه شورا د یو تن غړي لخوا ولوسل شو. د عالمانو سراسري شورا په خپل اعلامیه کې د هیواد له راتلونکي زعیم څخه وغوښتل چې له هر څه وړاندې په هیواد کې د سراسري سولې، امنیت او د ملي یووالي ټینګښت، ملي حاکمیت او ځمکنۍ بشپړتیا ته په خپلو کارونو کې لومړیتوب ورکړي. د افغانستان د معاصر تاریخ یو ستر لاسته راوړنه او د جلالت مآب په ځانګړي پاملرنه او سپارښتنه د جمهوري ریاست هغه ټولټا کنی دي چې د روان کال دوري د میاشتې په شپاړسمه نیټه ترسره شوې. دغه له ویاړ ډکې ټولټا کنی ځکه د خاص ارزښت او اهمیت وړ دي چې په لومړي ځل په سیاسي واک د یو منتخب جمهور رئیس څخه بل منتخب جمهور رئیس ته سپارل کیږي. په دې ټاکنو کې زموږ زوریدلې کړېدلې او قهرمان ملت په ډېره مېړانه د امنیتي جدي ګواښونو او اقلیمي ناوړه حالاتو سره سره په ډېر ګڼ شمېر ګډون وکړ او خپل د خوښې وړ کاندید ته یې رایه ورکړه. همدارنګه ټول ټاکنو ته د وطن د دښمنانو او ګواښونو سره سره زموږ امنیتي قوتونو، ملي پولیسو، ملي اردو او ملي امنیت په ډېره مېړانه او سرښندنې سره یې یوه ډاډمنه امنیتي فضا برابره کړه چې دغه بې ساري امنیتي ترتیبات د ستاینې وړ دي. زموږ امنیتي ځواکونو دا په ډاګه وښوده چې د بهرنیو د مرستې پرته هم دا ځواک لري تر څو په خپل ګران هېواد کې امنیت ټینګ کړي. اوس چې نوی زعامت او حاکمیت رامنځته کیږي هغه به په موجوده بنسټونو باندې د ګران هېواد د پرمختګ لپاره په سیاسي، نظامي، اقتصادي او ټولنیزو برخو کې په کلک هوډ او تصمیم سرهان او هڅه کوي او د خپلو چارو په ترسره کولو کې به دا لاندې موضوعات په نظر کې نیسي. په هېواد کې د سراسري سولې او امنیت ټینګښت، ملي وحدت، ملي حاکمیت او ځمکنۍ بشپړتیا. جمهور رئیس په هېواد کې د جمهوري ریاست او د ولایتي شوراګانو بریالیو انتخاباتو ته د اشارې په ترڅ کې وویل د 2014 کال په اړه د لویدیځ د رسنیو تبلیغات ناسم ثابت شول. د افغانستان خلکو په انتخاباتو کې په پراخه توګه ګډون وکړ، خپل خاوندتوب یې ثابت کړ او د هېواد امنیتي ځواکونو هم په ډېر ښه ډول سره د انتخاباتو امنیت ټینګ کړ. تمام تبلیغات مطبوعات غرب در مورد افغانستان و توان ملت افغانستان غلط ثابت شد. گفتن که 2014 و قشون خارجی در حال برآمدن می بشه و افغانستان هیچ میشه. 2014 آمد، قشون خارجی برفتن رفتن هستن، نیروهای خود ما کار میکنن، مملکت آرام تر است. گفتن که انتخابات نمیشه اگه موافقه امنیتی را میال امضا نکنی، خراب میشین، برباد میشین، بهترین انتخابات برپا کردیم. ملت افغانستان رفتن به کاندیدای دلخواه خود رای دادن. افغانستان قدم های ثابت و استواره به طرف آینده بهتر برمیداره و ملت افغانستان در سراسر کشور در هر گوشه و هر کنار کشور ملت افغانستان صاحب بودن خود در این خاک ثابت کرد که ما صاحب هستیم. انتخابات کردیم، نتیجه دار میبره. اگر رفت به راوند دوم هم انشاءالله میشه و مردم افغانستان به کاندید دلخواه خود رای میتن، هر کسی که رئیس جمهور افغانستان شد. دو نفر هستن اگر به راوند دوم رفت، یکی دکتر صاحب عبدالله است، دیگهش دکتر صاحب اشرفانی است. هر کدام از اینا که رئیس جمهور افغانستان شد، رئیس جمهور ما هست، پشتش استاد میشیم و پشتیبانش میباشیم. بخیر، رئیس جمهور نو که تعیین شد،
فورا ترتيبات مراسم التحليف ميجريم ومراسم التحليف كرده بخير زمام امور برش مسباريم ورماع كرام وطن مزرگای عزیز وطن جنبیشن برش دعای خیر میکنن از بارگاه خداوند متعال برش کامیابی میخواین چون کامیابی رئیس جمهور نو افغانستان کامیابی ملت افغانستان میشه.